خلاص. كومبيتيشن كده زمبابوي سخلو بغاتينو بیا هم دوی چانس ډیر کم لري ځکه د سکاټلند رن ریټ خلې د زمبابوي رن ریټ خلې د آیلند رن ریټ یو څه خوش ده but he was good in the CP okay ګډوی او دا په تاسو ته موږ اخبارو بان اریانا سپورت کې د زینو پښتنې دوستانو پښتنې دوی باید نن مثبت لوبو کې غټ هدف ولري کې کوشش وکړي چې څومره ژر تر ژر کولای شي مون دغه کوالیفای راوند میچونه دی اریانا تلویزیون څخه ګورو کرکټ یو اصطلاح ده ډو اور ډای یعنی ځان بچ کا خو یا کړي السلام علیکم